السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو او استاد مرګری گلزار علم خان ګران ګدونکو همیشه د پاره زمونږ د کیمرزی او د غم او د درد په ځای باندې کولاویږي نن بیا یو غم دی او درد دی د دې ما سره نکاح هم ولاړ دی یو دوه ماشومان وی چې هغه باندې تشدد شو او یې نه پس بیا مړ شو زهر ورکړی شو د دنیا لوبټو کې پیو شو خو اخر دا چی مړ شول دین مخکې به تاسو زموږ په چینل دغه وړکی غونتی شاټ کتلی چې آیا دا خلک مري نو په داسې مرګ مري آیا ته دی او بله مور پرېږدي او بله راولي نو هغه به بیا داسې ظلم کوي دې کې څه داسې خبرې وي چې دی کله ویل جنجڼې وخوړه کله څه شل مسالې راغې خو کاکا چې کوم دی نو اما سره موجود دی او دوی نه به تفصیلي خبره کوم چې آیا ستاسو دا ماشومان چې کوم دی داسې خبر هم راغو چې هغه ذهنی طور مضبوط نه دی تی نه دا حقیقت چې کوم دی هغه به تم تاسو سره شریکو السلام علیکم کاکا وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ جی ستاسو نوم څه جی زما نوم دی رفایت خان کاکا دا راته وایا چې زیات داسې خبر ملو شو چې دا ماشومان چې کوم دی ذهنی طور ټیک نو د هوت کوشي وکاو سداسي طریقہ کارو شو آیا دی کی درشتیا دی که دروغ دی دا د ذهنی طور باندې خو بالکل ټیک ټاک دی او دا خبره دی یو اسی خبره داسې ګډه کا او دې د پاره ګډه کا چې یاره د مونږ د کم کسان غیر شو په دې کیس کې نو چې مونږ دا خبره ګډه کو چې د دې ذهنی طور چې دې د بیمارانو نو زمونږ د کسان چې دې ته بل آسان شو دې بر اخلاص شي د دې لپاره دا وکړه کاکا درته وای دا یو نوسی دی هم پاتې دی جی هغه ته بوزي کپری دی وتا دا اوس چې در اغلې ما سر ډیرو ته د کوړی نه راغلې نو دین وسی پس راغلې ما چې ما شومان ان وسی خو را ته دوم لري کې دې شي کدی ته نن وس مې لو شو سبا افته ک میاش پسی خدان وسی بم را ته مړ کی کاکا دا نوسی خو ډیر زیات خواږي داسې چل چې لکه دوم نه پورې خواږه دي که زما د خپل ځای مړ کې نو زه تپوس نه کوم او نور پسې راځم او دا نوسی چې مې دی که نه دا نوسی په ما باندې دونه ګران دی چې دې پیدا شوی نو دی ما د پیسو سره په ټول باندې ساتلی دی کاکا دا راته ووایه دا نوسی دی چې ته لیدلی وي چې دی ظالم راوستی او دلته کې دیره شو لیدلی دی وي دی چې کوم وخت کې دی روستی د هغه ځای نه روستی دی نو دی ما بیا یو پیره یو پنځه منټه لیدلی بیا ما نه دی لیدلی په ما سره خبرې یو دوه خبرې شوې نه دي شوې بس دا اوس دلته راغې رپورټ تاسو وکړو که نه هغه جرمدارو رپورټ چې دی نو رپورټ د دې جنکو د پلار چې دی که نه نو دې د ښځې او د خواښې دی دباو کو چې جنکې خو چې دی نو دا خو مړې کړو که تا پکې څه تعلق وساتلو په موږ باندې دعوا کې نو دا البستام وي نو دې چې دی نو دې اوړېدلې دی او دې د خواښې او د ښځې په طرف باندې دی لکه ستا د زوی له دمکې ورکړه زما زوی ته هم دمکې ورکړې ده نو دې اوړېدلې دی په طرف دی اوسه کاکا ډېر خلک په دې ګوري نوسی خو چونکې خواږه بیا په داسې مرګ مړ کېده چې د لږو تندو د لاسه روټۍ نشته او بیا په داسې مرګ باندې وجل آیا دی مشر ماشوم سره څنګه چلو شو تاسو ولیدل د مشر ماشوم ما خو اول وړه ماشوم وکته نو هغه ټوله د خپو نه والې نو تر د سره پورې زخمی ده د مشر ماشوم چې ده نو دا دې باندې یو دوه درې زخمونه ظاهره دي خو خاص نقصان چې ده نو دا د سټ ته ماتې دو چې سټ یې وته مات کړی ډېر ظلم یې ظلم دا کړی چې اول یې ورته زخر ورکړی د زخر زخر به کمزورې د زخر نه چې مړه نه شوه نو بس دغه سټه چې ورته مات کړی نو بس مړه شوي بس بیا دغې نه مړه شوه د دې نه مړه شوه یاره قسم دی دا زړه مې دومره درد وکړي چې آیا داسې سپینګیري مشران به یې خپلو نوسو دپاره به اوس په تاڼو کې ګرځي او دوی دپاره به غوښتنه کوي چې نه کاکا که دا زوی دی ګوري نو هغه ته به ته څه میسج ورکړې چې دا دومره ظلم د پاسه او په سپینه ږیره باندې تاڼو کې لغړېدل او زه به دا خپل نوسی به ته ځان له راټولې نو زه خو بیا ځکه راټولوم چې هغه خو مې زوی دی خو هغه مجبوره شو هغه ظلم کوي نو نور ظلم ته خو یې زه نشم پرېښودی خو چې دا کوم یې وکړو نو دغه خو یې وکړو خو چې دا بل ته نه بچ کوم دا یو زوی دی چې دا ته نه بوزم نو بس زما زړه به لغونتې په کلاره شي او داسې اورم چې تا وته هم ویلو چې دا نوسی مال راکړه که ته نشې ساتلی مال یې راکړه دا مې ورته ویلی م دي چې یاره که ته دا واړه نشې ساتلی
نو دا واړه ما سره خبره نه کوي نو زمار واره دی هغه ته رولېږه او بس ما ته بیا روسپاري ما سره دی رزق الله ورکي زه به بانه ما زه ساتم. یو جهان مننه دا بل کاکا دی دنه به تاسو کوم کاکا دا راته وایا ډیر زیات سخ وخم دی او بیا داسې ما ګلالې ماشومان یقینو کچې زړه مې ډیر زیات درد کړ دی چې دغه ماشومان مې لیدلې دي او بیا په داسې مرګ نو دا ډیر کتون کې دی ګوري مې نه خو میان دی خو اندري زمونږه چې د بنو د پاسه ناسی راغی ته بس تاسو سمې سي یاره داسې کار دی کنه بل هب یو د ماده چې کم دی چې خزه د مړ شو بچی ته نه پاتې شو د ماده په کار نه دی ځکه چې دا ماشومان سره دا لا تو کو ار یو بنا برازی او واړه مړ کای په درې د دې ظلم د دې دغه خبره چې مکمل مکمل دغه وشي او چې کد دې پانسه تر سې دي چې پانسه ته ورسې یو غلنا خبره سره دغه خبره چې کم دي عمر کې دي کی بل دا بل الگ چې کم دي دا بلار دې بلار دې ته دمکی ورکړي وا دیو یارې دو د اول سمو بیا چې کم دي نو وړې دو دا کې بیان کې چې زنو موزه دا چلو موزه هغه چلو نو ویارولو مو خو مصری باندې اګوډي مصری باندې کسانې مو خو لري وته او دلته په دې نارې لوګي تیرولې دا خبره چې کم دي ا ظلم ډېر سخت ظلم کړي دي خدای دې هغه سزا ورکړي پوه شوې چې جنبونې دي جن دي روان شي زموږ خو دغه دغه خبره نور څه نشو ویلې ظلم دغه دی وشي دا دی یو بل کاکا دنه به هم تپوس کوم کاکا دا راته وایي چې دا اولاد راغه ټول بیا پدی پدا سی حل مړ کېدو نو دی خلکو ته ستاسو سم میسج دی نو دی کې بسوې دا پخپله یو سوال دی چې لکه چا به اورېدو چې دوه ماشومان مړ دي نو خلکو دا تاسو کو چې ولی دا کیس خوندې سره دغه شو راخکار شو ګینې نو زه راپورټ هم څوک نه و نه چا راپورټ کړي خو بس شپه خان سره خدای خو کی دا چا ته چا میسج ورکو یا ارس دغه شو هغه مرزا صاحب او دغه ټول پخپله رااله او هغه کیسه خپل لاس کې واغښتو دغه و چې دا زه بغیر په ماتم نه پرېدم نو هغه پوسټ ماتم کې به ټول ار سخکارې کې څوک دروغ وایي که څوک رښتیا وایي هغه به ټول پوسټ ماتم کې راپورټ کې راشي او ښکاره به شي زه خو دغه وایم چې بس انصاف وشي چې د دې هغه کم هغه راپورټونه دغه چې هغه صحیح راشي چې کدی کې غلطي وي چې هغه ماته دغه ورسې او کنه دې زیاتې کړي چې هغه دغه وته ملي شي سبا لپاره یو نصیحت شي د نور خلکو لپاره او دا زمونږ ملمانه دي زه خو دې ملمانو سره راغلی ما دي په منډه تړله کې ما نور زما په دې کې کیس کې نو صدقه شته او نو صدقه خو صدر سړی ډېر خپه کیږي چې دا څه کیس ووري یو جهان من ګران کوتون کو دا پروګرام راټولو ما چې ګر دې چوسف سره ملاقات هم دي دوی سره مونږ خبرې وکړي 4 بجې ټیم راکړې کانفرنس پکېږي هغه له به هم راځو او هغه به هم تاسو ته خایو خوده یو وخت نه کوم چې پلیز دا سه خلکو ته دی انصاف ملو شو دوه ګران کوتونکو گلزار لمحان یم تاسو وکړه چې دا کم د جنکو د ماشومان نکچ کوم سډیرو تانی مخې تا وي سر مونږه انټرویو ال تکیو کا او سراغ ما دوی چې دا کما خورکه چې دا کما چې جیل کې دا او دا د هغوی والد صاحب دی لکه دا بوتو وي پښتنو اکثر خبر کې وي مې رنه مورې چې کما اغا د دوی لور ده زیات تر داسې وشو چې دی باندې تشدد شوی دی چې څوک وایي زارې ورکړي دي څوک وایي څه خو چونکې دا خبرې کم کوم چې دي او کم خبره شوې ده دا غوی نکه دی غوی نه به هم تاسو کوم السلام علیکم وعلیکم السلام کاکا دا راته وایا داسې خبره کیږي چې دی زار ورکړي دي د رښتیا دي که دروغ دي جی چې دا موږ وړې راوسې کنه نو هغه وخت کې مولې یو یو له نو ورکول چې دواړه یو شپې له راوسته نو دا غول به خوش نو کنه چې دا واړی ګور نو لوي کې غټیم کې هغه تمرو رسولې نور خپل په خو وسو کو مدرسو ته شروع کې په مدرسو کې د دې د حساب کتابو سپارې خوړل لاهيري کې هغه استاد هم څنګه شو دې ورته وی ګور چې دا بیا رانه ولي دا ضروري مخامخ دي نو هغه خو بس من پکور کا دا کوم غټ چوا او دا لګه چې خوا نو چې پکورم کا نو کور کې د کم دغه غویمي او لغه لغه به دې کور کې مولا خوراک دا غند بوټي دا هدي خوړو دا چې پکې شي چې شپې را پاتې دي دي دې پلار به دا کول او یرا دې خځې ته وي وی دا تانه باندې کې وی دا واړه نه خوري او دې ځو یو شپې ته څوک یو کوي یو تا دې په پته ولګي نغاري چې باري ورته سي هیو دا پیراله
بس اگر سی لگا کوٹی تدن نہ کو سر دا دیش کو خلا سنا ما سنے پکی والے وی خول پا کو بیا دی پلاری وی چیر دا خو حقیقت تی چدا شی دی کیو خورا کا کیو جی بولا ما ہم نہ خلا کا روٹے مر کولا لگا پردو وڑو باندې بخا پکی گی پخپل باندې سڑی نہ شرمیگی پردی باندې شرمیگی بیا نہ ما ہم نہ خلا کولا گی سار دا پارا ته کول په تا نه ستو خوړې دا پر اپاسه دا لور می او تی دا څه کې وې نه غي او تی دا خو ځنی مو وې لسنه او ته به برګو به دا دی وره دا خو بسره خپل کټ کې بیا پرې وتا او چې تاسو دا لور او لکه به جواب نه قسم په دې او هغه له خبرو چل نه ورګل کا ما نه کا بسره له سم نه سوي چې څه کې هغه وې دا چې روزه لکه دا یو ورځ نه و د شپې د دې دغه روټینو دا خوراکی په پلو باندې ځان نه واخه دا کړی واغه به خوړو ما ان دا نه چې لګا روټه به پس نه واه خلک روټه هم تاري غټي ما دوری نه غټي دا راته وایي چې زیات تر خلک وي چې دا ماشومان دومره کمزوري شي وو دی دا لوري د تاسو لور چې کوم ودا به الته کې درغه دی پس به ور کونډه کو دی وهلې دی ټکولې دی په خو له وها مهارت لګا ځان سره خروټول نه شو راوستي دغه دغه کورو دا زمين کورو بل دې بیا کار مړ وټه پخې کې ولا وړه ور به پس تا لکول نو ور به هم ها پند ولګه دل دغه دې شی او صفاتونه لګي دی جن کو پس دا رور به وسره وو اکثر به منګل تکیو لکه موږ به سره خامخا یو کس وو لکه داسې نه چې لکه بیخي دا اوس د کلي د خلکو چې کومه ډرامه جوړه کړې ده که نه دغه شی نشته دی لکه رښتیا ده چې دوی ګن بوټي وخوړل په هغې مړو شو بدنام ته شوي بدنام موږ شو بالکل هېڅکله به هم دغه شي له زمونږ ګوتې ور نه شي یعنې زما خپل واړه په جیل کې پراتې دي زه یې پسې خپه نه یم چې څونه زه د وړو پسې خپه یم دا اوس ته منې که نه ستاسو کور ودانې هم جیل کې هغه هم جیل کې ده ما ته څو وې اف آی آر په څو کسانو شوې نو درې کسان دي نو څوک څوک دي خزا مې دا لور مې دا لغزون مې دی د درې وانه باندې شي دا درې وانه بس جیل کې دی واخې نو ګران کو تون کو د دوی د خبرې هم دی دا دی یو ګلالي ماشوم دی هم چې دا د دغه وړو ګلالو چې کم دی هغه رور دی د سر له خلک وایي چې رکیب او بل کم دشمن چې دی او بل دشمن دی دی تاسو نه کوي نو موږ نن دواړه تاسو د دغه نیکه خبرې هم اورېدي چې کم موږ لا د سډیرو تاڼې مخې ته راکړي او بل د هغه جنې پلار له هم موږ دلته کې راغو د هغې نه هم موږ انټرویو واخیسته او ګور بوسماټم رپورټ چې کوم دی هغه دی هغه حکومت سره دی هغه څه د پټو نه دي او نه پټیږي که دی وایي رښتیا نو هم به پته لګي او که هغه رښتیا وایي نو هم به پته لګي ګورنمنټ د چا هم خاطر نه کوي او نه دغه د شدود چې په دې کم شوي دی یا کیږي یا شوي او کم د وجې دی مړه شول هغه هر څه به ښکاره کیږي دې وخت کې زما کیمرمین شفیق ګل او ما لره کې اجازت په لوی لام سپارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.